چې د کرکې د نفرت سره مې ورانه د ملګرو د کرکې د نفرت سره مې ورانه د ملګرو دنیا په محبت باندې ودانه د ملګرو د زړونو د کتاب نه د نفرت ټکی راټول کړي د زړونو د کتاب نه د نفرت ټکی راټول کړي بیا ګورئ زندگی څومره اسانه ده. کوثر صاحب دوه کلامه برالې اجازت راکوئ. یو د دې وخت سره یو آزاد معرن نظم ویم چې ملګرو ما ته غوږ شئ. د درد ټپه کوما د واکدارانو نه زه یوه ګیله کوما. وطن مې اور واخیستو هر خوا لمبې بلیږي. څوک د ګرانۍ د لاسه د ټوک ډوډۍ دپاره خپلې ګردې خرڅوي. نن مې اخبار کتلو چې ناڅاپي غوندې مې په یو دردناکه خبر خلک نظر پرېوتو. نظر مې اور واخیستو زړه مې لمبې وکړلې اوښکو چپې وکړلې ذهن اوتر اوتر شو جبې مې کار پرېښودو. چغه د خولې ووته د دې ګرانۍ د لاسه یوې تورسرې ښځې د دوو زامنو سره ریل ته ور دانګلو او خودکشي وکړه. احساس مې ولړزېدو تن مې خوله خوله شو لا په دې غم کې ډوبم ماله دا غم جړلو. ګورم چې څه ګورمه په یو تصویر باندې مې بیا یو نظر پرېوتو د یو ماشوم په سینه داسې لیبل ځوړن دی بچه برای پیروخت. ما چې تفصیل وکتو خوا کې مور ولاړه تفصیل کې داسې وایي چې د څو ورځو راسې کور کې خوراک نشته دی. یوه وړه ماشومه د دوایې د لاسه مړه شوه او خخه مې کړه. اوس مې دا درې بچې دي د دوو بچو د پاره دا یو بچی خرڅوم. یه پښتنو ملګرو ولې اوده پراته یې پاسئ د خدای د پاره یو انقلاب راولئ. د دې وطن واکداران ګرځي عیشونه کوي د عیش شرط دپاره د لږ ساعت دپاره په خصوصي جهاز کې لاړ شي سینونه کوي یو ملاقات دپاره. دوی په 40 کروڑ روپۍ ځان له کمره ونیسي دوی ته احساس نه کیږي د دوی بچی ماړه دي. اعلی تعلیم دپاره بچی انګلینډ ته لیږي خو د غریب بچی لا د وخت ډوډۍ نشته دی. د یو ادم الواد دی د یوې هوا بچی دی بیا د تضاد ولې دی. اے د جهان مالکا د لا مکان مالکا منم قهار جبار یې په هر څه خبر یې ستا نه پناه نه کیږي. دغه غټ خیټي خلک د دې وطن مشران د خزانې خاماران دوی د غریب په غوښو ربش خوندونه وهي. زړه مې راډک شیربا چې دې تضاد ته ګورم چې د بېوسه خلکو دغه پریاد ته ګورم. دا یو احساس مې وجني دا لیونۍ فکر مې د زړه دنیا ورانوي. اے د جهان مالکا د لا مکان مالکا د دوی په غوښو باندې وږي کارغان مالکا د دوی په وینو زو لړمانان مالکا. مهرباني کوثر صاحب یو نظم ترنم کے محفل. فیضا خاموشا خاموش خار دے خاموش تیر شم. فیضا خاموشا خاموش خار دے خاموش تیر شم. गुदर वे जाल दे सवे चिनार दे खामोश तीर शुम. बस जुलम जोर दे पदे वतन के तपोसी निष्ठा. बस जुलम जोर दे पदे वतन के तपोसी निष्ठा. राज द गटानो गरीब पदार दे खामोश तीर शुम. उजरी श्विशाड़े मंगे ये मात क्लो महपली निष्ठा. उजरी श्विशाड़े मंगे ये मातकड़ो महपली निष्ठा. देवाल तज्वालन यमात सितार दे खामोश तीर शुम. एहसास शुकातल हवस मुस्के दे हैरान वाला लियम
साशुकातल हवस मुस्के दे हैरान वलाड़ियम हर ख्वाद जुलम गरम बाजार दे खामोश तीर शुम दगरा लमन की शपुन के ये मलकड़ो शपेलई उस्वा दगरा लमन की शपुन के ये मलकड़ो शपेलई उस्वा रमेश विवरा की चुपिया कजार दे खामोश तीर शुम मेहरबानी विशाल ज्वन हो युदर दे दाले शान अफसानादा विशाल ज्वन हो युदर दे दाले शान अफसानादा पसरो लंबो की यव इंतजार दे खामोश तीर शुम फिजा खामोशा खामोश खार दे खामोश तीर शुम देना मनाना शुक्रिया।